دوه ډیر زیات مهم او تازه خبرونه. هند بیا د افغانستان لپاره څه وکړل؟ بل خوا عبدالسلام ضعیف څه ویلي دي؟ ویډیو تر اخیره وګورئ ترڅو په دغه دوه مهمو خبرونو خبر شئ. اول خبر دا چې د هند لومړۍ صادراتي جوپه له افغانستان ازبکستان ته روانه شوه. په دغې جوپې کې د خوراکي صادراتي توکو څلور کانټینره چې له پاکستان څخه افغانستان ته رارسېدلي وو شامل دي. د یادونې ده چې د هند د صادراتو توکو په دریو کانټینرونو کې بوره او په یوه کې غوښه پار ده. دوهم خبر دا چې په اسلام آباد کې د افغانستان پخوانی سفیر ملا عبدالسلام ضعیف له افغان شخصیتونو سره د ارتباط او هیواد ته د راستنولو کمیسون ستایلی دی. هغه زیاته کړې له بهره د متخصصینو راغوښتنې لپاره په قوت سره د کمیسون ایجاد یوه پر ځای پرېکړه ده. هغه زیاته کړې ده که افغانان په خپل ټاټوبي کې خوندي شي، افغانستان به خوندي شي.